أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. سورة فرقان اتلسم سپارا آیت نمبر 19 یعنی نلسم. فقد كذبوكم دوی تبوی لیشی فقد كذبوكم مدرغ جن اکڑے تاسو بما پہغت تقولون چی تاسو وائے دا تاسو کم سوایا دی باندی دروغ جن کے فما تستطیعونا نو طاقت نلری دردولو صرفن دردولو دارولو ولا نصرن او ند مادد حسلولو. اللہ تعالی فرمائی دا مخ کی آیت کی تیر شو چھے تپوس بتی نوشی چی دا زما بندگان تاسو گمرا کردی دی که خپل گمرا دی آغوی با وی چی نا دا کم نکان بندگان چی دی اغا با وطایی چی اللہ منگ تا دا ندا مناسبه چی منگا تا نسوا بل چک پا مددگاره و پا دسته باندی ونیسو بلکی دوی تا تا مال و دولت ورکڑے و نتا تیہر شوئے وی نو بیا با دوی تا ہوئے لیشی دی گمراہانو تا فقد کذبوکم نو درغ جنے کے تاسو بے ما پاغت تقولون چی تاسو وائے تاسو خو مخ کیوئے چی منگ تا دینے کانو خلقوی لی دی چی تاسو رازے منگلا و منگ نا وقت کرے نو داخوی تاسو درغ جن کرے فما تستطیعون نو طاقت نلرے صرفند ردولو ولا نصرن او ند مدد حاصلولو ومن يظلم منكم او چوک چی ظلمو کی ده تاسونا نزقهو نور و بچکو عذابا کبیرن عذاب لوئے وما ارسلنا قبلکا او ندی لگلی منگتا نمخ کی من المرسلین پیغمبران الا مگر انہم یقینا اغوی لیأکلون الطعام خوڑلو بے خوراکونا وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ وَغَرْدِ دَلْبَ فَبَزَارُنُو كِي دے نمخ کی انبیاء و بزرگان یا سوک کتیر دی اگو تولو خوراکو نم کول بزارنو کیم گرزی دل تاسو وز دیندارا و نیک سڑے اگا گنے چوی چلوی خورد خوراک نکولی و کجور خوڑلو دائی کول وَمَا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ او گرزولی مدی باز استاسو لبازن دا بازو دا پارا فتنتن از تاسو مباز دو باز دو پار از مایخ گرزولی ہے تصبیرون آیا صبر کوئے وکان ربکا بصیرا و دیستار بولی دنکے وقال اللذین اوائی حق کسان لا یرجون لقاءنا چی یقین لرید ملاقات زمن ان آخرت یقینی نشتا چی ورز دا آخرت برازی لولا انزل آلینا ولن نازلیگی پا منگ باندی الملائکت و ملائکو پکار دے چھ منگتا ملائک راشی وغیر تاوی چھ خدیشتا دے و حق تے و دا کتاب حق تے اگوی منگتا ولی نراجی او نرا ربنا یا ولی نوی نو منگ اخپل رب پکار دے چھ خدی منگتا خکار کی زن را تاوی چھ ما ولی نمانے لقد استکبرو یقینا لوی وگنلو فی انفسهم زانو نخپل دا خدیر لوی زانو نگنی چھ وی چھ منگتا دے خدی خکار شی منگتا دی ملائک راشی اللہ فرمائی واتو او سرکشی اکڑا اتو ان کبیرہ سرکشی لویا دا خو دیر لوی سرکش دی چی دی ملائک واری وصوی یوم یرون الملائک تا پکم ورز بچی دیو گوری ملائک لا بشرا نو خوشخبری بنوی یوم ایزن پا دیو رز للمجرمین مجرمانو لرام ملائک چھے ہو گو رہے بیا بدر دیرہ بدر دی وَيَقُولُونَ وَعِبَا حِجْرًا مَحْجُورًا پَنَائِ غَارُو پَنَائِ اِکْلَكَام وَقَدِمْنَا او
وړاندې دی بشو الا ما عملو د دوی عملونو تا من عمل هر څه یې چې کړي دي دا دوی چې لږ ځګ څه عملونه کړي دي او تمه دا چې د دې ثواب به موږ ته میلاویږي ځان نه جوړ کړي عملونه فجعلناهُ نوبگر جو منگا آغا آبا ان دورا منصورا الوزول شویم و تو بچستا دولسم استا محرم استا دریم استا جمع استا چلو اختیانی دا خو نشتا منگتا سر رسیدلی نی اصحاب الجنت جنت والا با یوم ایزن پا دی ورز خیر مستقر غرب بویدو سی دو پا اعتبار و احسن و مکیلن او ډیر خسته بوی د غرمې د خوب په اعتبار و یوم تشقق السماء په کوم ورځ چې ټوکړي بشي اسمانونه بالغمامې ورځو سره و نزل الملائکه نازلې بکړې شي ملائک تنزیلا ډلې ډلې اسمان به ټوټې ټوټې شي و ورځ غونې به راښکاره شي و هغې کې به ملائک را کوزیږي الملک یومئذ بدشاهي به په دې ورځ الحق حق بوی للرحمن ذا رحمان دی ورځ باندې با بادشاہ صرف غئی وکان یوما او عبدا ورځ عل الكافرین اپ کافران واسیرا سختا و یوم یعز الظالم هغه ورځ چې چکونه بلګوی ظالمان خلق علی یدیه پلس نخپلو یقول وای با یا لیتنی کاس چمانه ولی یا لیتنی کاش اتخستو مانے ولی مع الرسول د رسول په ملګرتیا کې سبیلا لارا ارمان دے چې ما د رسول سره ملګرتیا کړې وې داغه قران مو منلې وې یا ویلتا هاي تبای لیتنی افسوس په مالم اتخذ چې مان وې نیولې فلانن پلان کې خلیلا ملګره ارمان دے چې پلانی سره مې ملګرتیا نه وې کړې اغد لا سز تبا شما لقد اظلني يقينا اڑول ده دمال ران ذکر ده قران نا بعد از جاءني رستو ده دین چراغ ما تا قران راغله و ز د ملګری د لاس گمراه شما غ بز پا خوا دی خو خبر واړه ولما وكان الشيطان و ده شیطان للانسان انسان لرا خذولا شرمون کے بس لفظی ترجمه گوره دوباره فقد كذبوكم نديت بويلشي فقد كذبوكم ندرغ جنكري تاسو بما پاغت تقولون چه تاسو وائے فما تستطيعون صرفا نطاقت نلرد ردولو یا دا اڑولو دا عذاب جان عذابم نشلره کوي دو دي خبرم نشارت کوي ولا نصرا ند مدد حاصل ولو ومن يظلم منكم وصوك چه ظلم کی ده تاسونا نزقه وروبت کهو هغتا عذابا كبيرا عذاب لوئے وما ارسلنا وندی لگلی من قبل کتا نمخ کے من المرسلین هیچ رسولان الا انهم مگر اغیبا لیأکلون الطعام خوڑل بے خوراکونا ویمشونا وگرزی دلبا فی الاسواق بزارونو کے وجعلنا بعضكم وغرذولي مدي بعض استاسل بعض اند بعض د پار فتنه تنزمه اتصبرون ايا صبر کوي وكان ربك بصيرا دستا سرب لدن كه وقال الذين ويا غكسان لا يرجون يقين لري لقاءنا د قیامت د ملاقات زمنگا لولا انزل علينا چولن نازليږي پمنګ باندي الملائكه تو ملائک او نرى ربنا يا ولن وينو خپل رب لقد استكبروا يقينا لوي وغنلو في انفسهم زانو نخپل وعطوا او سرکشي وکړه او تو ان كبيرن سرکشي لويا يوم يرون الملائكه تاپکم اورز بچي دوی وګوري ملائک نو لا بشرا خوشحالی بنی وی دوی لرای او مایزن په دی ورځ للمجرمین مجرمان او تا ویقولون مجرمان بچغی وهی حجر مهجورا چې پنای غواړو پنای کلکا وقدمنا الله فرمای وړاندې دی بشو منګه الا ما عملو دو دوی هغه عملونو تا چې دوی کړی دی من عمل هر قسم عمل فجعلناه نو بگرزو عمل دد هباء دوڑا منصورا الو زول شویم
اصحاب الجنت جنت ولا يوم اذن پدی ورس خیر مستقر غرب وی دو سیدو پا اعتبار و احسنو او خیست بوی مقیلن دو غرمی دو خوب پا اعتبار و یوم تشقق السماء او پا کم او رز بچی ٹکڑی ٹکڑی شی اسمانو نا بالغمام او ریزو سرا و نزل الملائکتو نازل بکڑی شی ملائکی تنزیلن ڈلی ڈلی الملک بادشاہی با یوم اذن الحق پا دی ورز حق دا اللہ ویل الرحمن چ رحمان ذات تے وکان یومن او ویبادا ورز علی الكافرین پا کافران واسیرن سختا و یوم یعض الظالم و آغرز چچکو نبلگوی ظالم علا یدیه پلا سنخ پلو یقولو و ایبا یا لیتنی کاش اتخستو چمانے ولی مار نیولی وی مار رسول در رسول پا ملگرتیا کی سبیل انلار یا ویلتا آئے تبائے لیتنی افسوس پا معلم آپ تخیز چنوے نیولی ما فلانن پلان کے خلیلن زڑتا نزدی دوست لقد اظلنی یقیناً اڑولی دے دمال رانی ذکر دی قرآن بعد از جاءنی رستو دین چراغ ماتا وکان الشیطان دے شیطان للانسان انسان لرا خزولا شرم ان کے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دے حضر جمع امان کامل نصیب کا زمان طول گناہونا معاف کا حاجات شرعیہ زمان پورا کا چی شاہ قرآن تا غگنی ولی دے دا قرآن و سنت زلطہ کس کا مشکلاتو نظمن طول قوم باسا و دی ملکی امن راول اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ و فی الآخرت حسنہ و قنا عذاب النار